بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افضل دن کا افضل عمل، تمہارے افضل ایام میں سے جمعہ کا دن ہے، یعنی جمعہ کا دن بھی ان دنوں میں ہے جو سب سے زیادہ بہترین دن ہے. سو اس دن مجھ پر زیادہ درود پڑھا کرو، کیونکہ تمہارا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل چې ستاسو په بهترین ورځو کې د جمعې ورځ چې دا هم یو بهترین ورځ ده، لہذا په ما باندې په دې ورځ کې زیات درود شریف لولئ. ولې چې په ما باندې ستاسو درود شریف چې دی هغه پیش کولای کیږي.